ارزښت نن خدای او اعظم کو سو کې پر دې کوي او سو کې پر دې کوي او له زین ور کوي نو پر دې دې کوي زمون خو خپل دې مونږ له خو عزت را کړې دې په دنیا مرا کړې دې او قبر کې بمرا کوي او رز محشر بمرا کوي تل له میزان سره بمرا کوي ولې سرات سره بمرا کوي مشر له عزت ور کړې دې کشر له عزت ور کړې دې پلار له عزت ور کړې دې مور له عزت ور کړې دې نو مونږ خو چې کم دې سيو مونږ خو چې کم دې د اسلام خپل یو مونږ له عزت را کړې دې راځي چې مونږ دا وایو چې اسلام مونږ ته الله ځای درکو مونږ به ستاسو نظام له ځای ورکو مونږ به تاسو لپاره غاړه درکو مونږ به د دنیا د دې ټولو مفاداتو نه هټ کړل تاسو سره یا رسول الله لبیک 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 یا رسول الله په دې یو ځل کې خو یو جان اندایږي زه د دهر د خوبانو کټاب سکړم عزت مند دا سے نشی کے دے چاہتا تے امام حسین سر امینہ دا اور بیا چے کمدے دے یزیدیت سر امینہ دا دا سے نشی دا سے نشی دے چے وقت زانو سر امینہ دا دا مظلومانو سر امحمدر دی دا دا سے نشی اور طرف تشا دا حضور دا دین دا پارا ملاو تالا پزاد دا خدای قسم چے اللہ پا دے قوم مانے رنا را وئی لگ چے کم دے سشا دا دے ظالمانو نا خپل زان را غن کا کہ پورز و رزو کے دے قوم حالت بدل نشو بیا رہا تھا وہ آیا تو خورس پورس باندې غیوم په دغه ګندونو کې ورچې هم په دغه ګندونو کې ور منډه هغه سکه غریب عزت مند او تر سو پورې چې مونږ دغه ګندونو نزان را بهر کړی ني د اسلام می ظالم هغه ورځ چې کوم خبر شو کنه 3% سره پاسه نورم سیوا شو شرع سود نو سو تا ورسه د شلو تا ورسه ده نو دا دغه ګند نظام چې دورا دې تل لس پیرې سودا کې لس پیرې نو لس پیرې د تانه چې کوم دې ټیکس کړی دا ته ځان دورا دې د خپلې وباسه کنه دا په دې رول باندې لګیاي او دا ټاټ کیو چته او دا خپلې در باندې را روان وي او دا وجود دې مو ته تکړه نه دي خوراکونه کم دي خوراکونه کم دي دا ټول ټاټ کی ته د حکومت د عیاشان او د پارا هغه چې کم زیاته چې کم دې ډې سي سي زیو شپګاری ته مخکې رشپګ ور پسې دا ټول ته دغه پارا لګي هغه زما چې کم دې د ملک چې کم دې هغه ججو چې هغه کله ریټایر شي هغه ته شل شل لک او لس لس لک پنشن ملاويږي خانسا مگان وي زمکی وي دا هر یو سیدا ټاټ کی ټول ته دغه پارا لګي دا خپلې ولا د ځان نه وباسو دا ټول پیسې دي اغله عزت مند مونږ ولې خپل خپل یغي د پاره توې کو مونږ ولې خپل وینا د غي د پاره توې کو مونږ خو خپل ځان نه تو یو پکار دادا چې د خپل غریب بچی د پاره توې کو عزت مند د دې دومره لوی ذلت او رسوایۍ نه بروزو هغه حق صرف او صرف اسلام بل نظام نشتا کتا صدا وایو بے یقین نه مراو ده بے یقین کیفیت کنه چې دا بسنګ کیږي چې ته دا بسنګ کیږي بل وای نو دا نظام به بدلای سو کو دا خدای الله عادت کریمه ده ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم دا دې حالت بدلولو زما خو زما استاد چې مونږ به کوشش کوو بیا بسمراو نتیجه به الله پاک مرته غریب الوطن ده غریب الحال ده نه په معیشت کې زیشتا نه ستا په اقتصاد کې زیشتا نه ستا په تانا او تحصیل کې زیشتا نه ستا په کچرو کې زیشتا نه ستا په جمع جرګه باندې زیشتا نه ستا په ماحول او مجتمع کې شتا نه ستا چې کوم دې پر رسم او رواج کې شتا نه ستا په وجود باندې شتا اسلام هم غریب الوطن شو اخر اسلام خو وطن غواړي اسلام خو نظام غواړي اسلام خو کور ابو چې په یو لنګ ځان ورکو نو د کیسرو کسرا خزانه دې ابي قدمونه راوړي اسلام نه د منظر نامو محتاج دی اسلام نه د ګراوند ریالټي محتاج دی اسلام نه د حالات او محتاج دی کته خپل گاون کې امارت اسلامي ویلې وی چې دنیا زمو مخالف دا منظرنامه بدله ده دنیا ما مخالف ده ټول دنیا مقابل کې ولاړه ده سپر پاور سره د چملا او طاقتونو په مقابله کې دي راشه سر بټیټ کو د دې خلاف مزاحمت پرې دو د حالات د سندې مو په ټوپک د اټم بم سره جنگ نشو کولې منظرنامه خدا وکنه و حالات دا وکنو حالات کو قارت اور باندھ دو فقید اسلام پر طاقت باندھ بھروسہ وا کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہے تو بے تیز بھی لڑتا ہے سپاہی فقید اسلام پر طاقت باندھ بھروسہ وا شل کالا دلے ٹول طاقت تن خپل اخری حرب ازماو کرے اخر الفتح اللہ کریم اسلام لور ابو جی پیاو لنگ جان ورکو نو کیسر کسرا خزانے دا بھی قدم نہ روڑے اسلام نہ منظر نامو محتاج دے اسلام نہ گراؤنڈ ریالٹی محتاج دے اسلام نہ حالات محتاج دے کته خپل گاون کې امارت اسلامي ویلې وی چې دنیا زمو مخالف دا منظرنامه بدله ده دنیا ما مخالف ده ټول دنیا مقابل کې ولاړه ده سپر پاور سره د چملا او طاقتونو په مقابله کې دي راشه سر بټیټ کو د دې خلاف مزاحمت پرې دو د حالات د سندې مو په ټوپک دغه د اټم بم سره جنگ نشو کولې منظرنامه خدا وکنه و حالات دا وکنو حالات کو قارت اور باندھ دو فقید اسلام پر طاقت باندھ بھروسہ وا کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی فقید اسلام پر طاقت باندھ بھروسہ وا شل کالا ددے ٹول طاقت تن خپل اخری حرب ازماو کرے اخر الفتح اللہ کریم اسلام لور کار میں طیب الیار نل رم بیتا کار میں طیب الکار نل رم بیتا استاد پارا میں دوست ہے ہم دشمنائی دی
چا سره بل روزگار نه لرم بیتا خوشاله او اباده ناز نعمتونه قسم ستا پر اوسار نه لرم بیتا او ستا په لوی ذات محمد امین قسم خوري ستا غلام يم بادار نه لرم بیتا او ډېر درود د مدینه په نازوري په لګونو د خاوند تل تر تلي او د عزت پایای نور اس بیان کړم ملائکه په خدمت کې واړز غلي زی معراج لکه ګوره نور ادا وکړي آقا سور دے پا براق ملائک پلی پخ پخ پلا پر مولا وای درود خلق چا بوی لیدل حسیخ کلی دا صاحب دا درگدا محمد امین دے زکا دغا سی باری کی نخی ولی